بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن دریمه ورځ د سین ایالتی اسمبلی او مخته د پښتون تحفظ مومنت درنه یا پرلت ناس دی د دې پرلت مختلف غشتنې دي چې په هغه کې په سر کې د قامی اسمبلی غړی علي وزیر چې د تیرو څورلسو میاشتو نه دلته په کراچی کې په زندان کې دی دا غوښتنه ده او سره دلته نور د کراچی پر ملګرو چې کوم د دروغو پارچې دی کړي دي فایرونه کړي دي او داسې د کراچی کم ترانسپورټران هم دي یا دلته کوم زموږ تجاران دي مزدورکاره خلک دي هغو ته چې کوم ستونزې او مشکلات دي نو دا زموږ تجاویز دي خو د دې په سر کې د علي وزیر خوشحیدل تجاویز دي چې هغه دلته د دې ځي عدالتونه د تیرو څورلسو میاشتو سه مختلفې درواغځنې بهانې کوي یو وخت چې د علي وزیر پیشي سي بیا هلته جج صاحب نوي بیا چې بل وخت پیشي سي بیا وایي جج صاحب چې دی بیمار دی د کرونا مرض راغلی دی او بیا پر تیر تاریخ باندې دی دا ویلول چې پر دیارلس تاریخه به د ده فیصله سنویږي بیا پر دیارلس تاریخه دی هغه فیصله څورلس تاریخه ته کړله چې اوس پر څورلس تاریخه د ده فیصله سنویږي بیا نن دا و پنځلس تاریخه و چې د ده کوم درخواست موږ جمع کړی و د ضمانت هغه یو خي هغه درخواست ریجکټ کوي رد یې کوي او برته یو بل اف آی آر چې زور دلته په کراچي کې ولو عالي وزیر په هغه کې بیا یو وار زنداني کوي هغه اف آی آر هم پر ده باندې لانچ کوي نو دا ټول د ریاست هغه بدماشي به موږ ورته وایي یا د دوی هغه زور دی چې دلته د آئین بالا دست ځان بولي دلته ټول ادارو باندې د دوی کنټرول دی پر عدالتو باندې د دوی کنټرول دی پر میډیا باندې د دوی کنټرول دی دلته ټول نظام د دوی په لاس کې دی ټول نظام یې ارغماله کړی دی او مظلوم حکومت ته دلته حق نه ورکوي ځکه یې چې دلته علي وزیر د تیرو څورلسو میاشتو په زندان کې اچولی دی صرف په دې وجه باندې چې د علي وزیر خوله دی وربنده کړي چې علي وزیر دلته پښتنو ته کوم شعور ورکوي د پښتنو د حق مې مطالبې کوي هلته په قامي اسمبلۍ کې دلته چې د پښتنو پر مدنیاتو قبضه ده نو دا ظلمونه صرف پر دې وجه باندې کوي زموږ پرلت به پر مخ باندې هم در دوام لري تر هغه پورې به دا پرلت جاری وي چې تر څو پورې زموږ غوښتنې نه یې منلې یا علي وزیر نه کې را خلاص دوی د خپل زور کوي لکه څنګه چې مخکې کړی دی موږ ټولو پښتنو ته خواس کوو انشاءالله ټول پښتانه به راځي په ډېر غټ تعداد به راځي دلته به کښېنو دلته به تر هغه وخته پورې زموږ احتجاج جاري وي چې تر څو پورې علي وزیر را خوشي سوی نه وي او موږ خپل د ځانه سره بیولی نه وي ډېره مننه.